سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د پایتان د کلاس 15 درس دی او په دې درس کې به بیا هم موږ او تاسو په ټاپل کې په باقي موضوعاتو باندې کار کوو. نو راځو لومړنۍ چې کوم موضوع باندې موږ او تاسو نن کار کوو هغه دی د ټاپل انډیکسینګ. دې نه مخکې موږ او تاسو په لیست انډیکسینګ باندې کار کړی چې څنګه موږ او تاسو کولی شو په یو لیست کې انډیکسینګ ترسره کړو. هماغه سیم انډیکسینګ موږ او تاسو کولی شو چې په ټاپل کې هم ترسره کړو. فرض کې ما سره یو ټاپل دی د فروټس په نوم. که چیرې زه غواړم د دې چې کوم لومړنی ویلیو دی یا لومړنی چې کوم آیټم دی دا اکسس کړم نو د دې انډیکس په واسطه زه کولی شم دا اکسس کړم چې د هغې انډیکس څه شی دی موږ او تاسو سره 0 د لومړني ویلیو 0 اوسي همدغسې د دې په دویم چې کوم دی د دې د لومړني چې کوم آیټم دی د 0 اوسي د دویم آیټم 1 اوسي همداسې د دریم آیټم چې کوم دی هغه 2 اوسي یعنی ماینس د صفر نه شروع کیږي. سمه ده چې دا تاسو ته ما مخکې هم تشریح کړی دی په لیست کې او دا موضوع په دې موضوع هم تاسو پوهیږئ چې پایتان انډیکسینګ سټارټس فرام 0 چې د پایتان انډیکسینګ له 0 څخه شروع کیږي. زه راځم تاسو ته په عملي ډول ښیم. فرض کې ما سره یو لیست دی د فدا په نوم او یو ټاپل دی د فدا په نوم او په دې کې ما یو څه ویلیوز اډ کړي. په دې کې ما یو څه نومونه لیکلي. فرض کې ما دلته لیکلی فدا، دویم هغه کې ما ورته لیکلی چې محمد، همداسې په دریم آیټم کې ما ورته لیکلی چې خاکسار. او زه دې نه وروسته راځم غواړم چې په دې کې انډیکسینګ ترسره کړم یعنې زه غواړم صرف په 0 باندې چې کوم آیټم پروت دی دی را پرنټ کړم. نو دې لپاره به زه راځم پرنټ او دلته به ورته لیکو موږ او تاسو چې څه شی فدا په نوم ویریبل دی او په دې کې دننه به موږ او تاسو دغه چې کوم براکټس دي دا به موږ او تاسو اچوو او دلته به ورته انتخاب کوو چې څه شی زموږ پکار دی 0 انډیکس زموږ پکار دی. اوس که چیرې زه راځم دی رن کوم نو 0 انډیکس کې چې کوم آیټم دی هغه به موږ او تاسو سره څه کېږي پرنټ کېږي. که چیرې زه غواړم 1 آیټم چې کوم دی هغه پرنټ کوم نو دې لپاره به زه راځم دلته به 1 لیکم او که چیرې 2 پرنټ کول غواړم نو دلته به زه ورته 2 لیکم. تاسو کتلی شئ په دې کې موږ تاسو سره هر یو کې چینجز راتلو. ګورئ دا داسې موضوعات دي چې تاسو مخکې هم ویلي نو دې د بار بار تکرار ضرورت نشته. assigning tuple elements څنګه کولی شو په یو ټاپل کې elements assign کړو. آیا دا شونې دی؟ تاسو ته ما دا موضوع تشریح کړی دی. دا موضوع موږ او تاسو څه کړی دی تشریح کړی دی چې څنګه موږ او تاسو کولی شو چې په یو ټاپل کې موږ او تاسو ویلیو اساین کړو. آیا دا ترسره کیږي؟ نه، دا کار موږ او تاسو نشو کولی چې په یو ټاپل کې یو نوی ویلیو څه شی کړو اساین کړو. مهمه موضوع دلته موږ او تاسو سره د انډیکسینګ دی. انډیکسینګ کې ما تاسو ته وښوده چې څنګه موږ او تاسو کولی شو انډیکسینګ ترسره کړو. که چیرې زموږ 0 انډیکس پکار وي 0 به ورته لیکو، که چیرې 1 پکار وي 1 به لیکو، که چیرې 2 پکار وي 2 به ورته لیکو. بل لکه څنګه چې موږ او تاسو په لیست کې ویلی او چې یو موږ او تاسو سره شی نیګیټیو انډیکسینګ موږ او تاسو ورته ویلي. صحیح ده. سرچپه انډیکسینګ که چیرې موږ او تاسو ترسره کول غواړو سیم پروسس دی، د ماینس ته به استفاده کوو. زه غواړم -1 چې کوم هغه دی ما سره زموږ ډیټا دی یا زموږ او ستاسو چې کوم لیست کې زموږ او ستاسو په ټاپل کې دننه چې کوم آیټم دی زه غواړم چې دې د چاپ طرف نه یعنې د اینډ څخه دې شروع شي ماینس دې شي نیګیټیو انډیکسینګ کول غواړم نو زه به ماینس علامه 1 -1 که چیرې ما ولیکه خاکسار به پرنټ کېږي. -2 کې به فدا محمد پرنټ کېږي او -3 کې به موږ او تاسو سره فدا پرنټ کېږي. اوس ګورئ زه راځم همدی رن کوم نو ګورئ خاکسار موږ او تاسو سره دلته راغی. که چیرې زه راځم همدلته ورته لیکم چې -2 ماته پرنټ کړه او زه راځم دی رن کوم نو ګورئ محمد په موږ او تاسو سره دلته څه کېږي پرنټ کېږي. نو په دې طریقې هم موږ او تاسو کار کړی چې څنګه موږ او تاسو کولی شو نیګیټیو انډیکسینګ ترسره کړو. اوس یو بل له مهم موضوعاتو څخه چې هغې ته موږ او تاسو ټاپل سلایسینګ ویلی شو. ګورئ سلایسینګ معنا ټوکړه کول یا په برخو باندې ویشل. ګورئ کله چې موږ او تاسو غواړو مثلا ما سره یو ټاپل دی چې په دې کې ما نمبرز لیکلي 10 20 30 40 50 صحیح ده. لاس شل دېرش څلوېښت ما پکې لیکلي. زه غواړم چې څه شی وکړم د یو څخه شروع تر 4 پورې چې کوم ما سره څلورم هغه پورې چې کوم ما سره ویلیو سي دی زه څه شی کومه پرنټ کوم. نو دغه مقصد لپاره موږ او تاسو کولی شو د ټاپل سلایسینګ نه څه وکړو استفاده وکړو.
فرض کې زه راسم همدغه سیم هغه چې کوم دی له دې سایز څخه اخلم او دلته ورته لیکم چې لس شل دېرش څلوېښت پنځوس صحیح شو ما دا یې ورته ولیکه او زه دلته راځم ورته وایم چې ته دلته موږ سره څه وکړه زه غواړم چې په همدغه کې څه وکړم په دې ټاپل کې دننه زه سلایسینګ ترسره کړم زه ورته وایم د اول نه شروع تر پنځمه پورې ماته ویلیوز څه شی کا پرنټ کا او زه راځم دا یې رن کوم نو ګورئ دا یې اول سوري کله چې موږ تاسو د یو څخه شروع کوو نو مطلب دا چې د دویم څخه به شروع کېږي ځکه انډیکسینګ په پایتون کې ما تاسو ته مخکې هم ویلې چې د زیرو څخه شروع کېږي نو لومړی ما سره شل پرنټ شو همداسې دېرش همداسې څلوېښت همداسې پنځوس نو د یو انډیکس نه شروع تر پنځم انډیکسه پورې دا اول انډیکس دی دویم دی دریم او دی څلورم او په دې کې هم ماینس 1 دی یعنی که چیرې تا یو نه پنځو پورې ولیکه دی بل موضوع پکې دا دی ماینس 1 په پایتون کې نشته هغه په جاوا سکرپټ کې زما په فکر دی خو بیا به هم چک کړو زه راځم دی پرنټ کوم همداسې دی بالکل ماینس 1 دی هم اوس ما یو نه پنځو پورې ولیکه خو دی چې کوم دی موږ تاسو سره تر دې ساحې پورې څه شوی دی پرنټ شوی شپېته پکې بیا هم پرنټ نه شو ځکه چې په دې کې ماینس 1 دی یعنی که چیرې یو نه پنځو پورې تا ولیکه دی به موږ تاسو سره پرنټ کېږي تر یو نه تر څلورو پورې یعنی دا یو انډیکس شو اول انډیکس دی دویم انډیکس دی دریم او دی څلورم انډیکس شو پنځم انډیکس موږ سره پرنټ نه شو که چیرې زه راشم شپږ ورته ولیکم نو دې مطلب دا چې شپږم انډیکس به هم پنځم انډیکس به هم اوس ورسره پرنټ کېږي او که چیرې ما ورته ویل چې شروع له زیرو انډیکس نه واخله نو بیا به موږ تاسو سره ټول پرنټ کېږي او که چیرې ما ورته ویل زیرو نه سټارټ واخله تر دریو پورې راشه نو دی به موږ تاسو سره 0 1 او دی موږ تاسو سره 2 تر دېرش پورې به موږ تاسو سره څه کوي ګورئ پرنټینګ ترسره کوي له دې نه وروسته به دا پرنټینګ نه ترسره کېږي نو چې څومره تاسو کولی شئ په دې کې دننه په عملي مثالونو باندې کار وکړئ چې څنګه د ټاپل سلایسینګ نه موږ تاسو استفاده کوئ چې په دې کې په عملي مثالونو باندې تاسو ډېر کار وکړئ بل یو موضوع دی د ټاپل immutability چې دا موضوع ما تاسو ته مخکې هم ویلی once a tuple is created its element cannot be changed کله چې موږ تاسو یو ټاپل جوړ کړو له دې نه وروسته دې elements موږ تاسو نشو کولی چې څه کو چینج کو یا یې بدل کو سمه ده دا همیشه په مایند کې وساتئ چې لیست کې موږ تاسو چینجز راوستی شو خو په ټاپل کې دا موضوع نشته دی په ټاپل کې موږ تاسو نشو کولی چې څه وکړو چینجز راوړو نو کله چې موږ تاسو یو ټاپل جوړو په هغې کې که چیرې موږ تاسو immutability کوو یعنې چینجز پکې راوړو نو هغه حالت کې به دی موږ تاسو څه کوي یو ایرر پرنټ کوي فرض کې زه غواړم د فدا په نوم چې کوم ویریبل دی په دې کې زه څه وکړم چینجز راوړم زه ورته په زیرو انډیکس باندې چې کوم ډیټا ما سره پرته ده دی څه شی کا ایکول ټو خان کا او زه راسم دی رن کوم زه لومړی دی ډیلیټوم او بیا دی رن کوم رن کول نه وروسته ګورئ موږ تاسو سره دی یو ایرر را پرنټ کړ ځکه دی موږ تاسو سره یو ټاپل دی یو لیست موږ تاسو سره نه دی چې موږ وکولی شو په دې کې immutability ترسره کړو بله موضوع موږ تاسو سره د لینث اف ا ټاپل دی چې څنګه موږ تاسو کولی شو د یو ټاپل لینث معلوم کړو چې په دې ټاپل کې څومره ویلیوز دي نو دې معلومولو لپاره به موږ تاسو د لینث فنکشن نه څه کوو استفاده کوو فرض کې ما سره یو ویریبل دی همدلته یو ټاپل دی پخواني ویلیوز به زه په دې کې کنټرول زی سره راوړم زه غواړم چې دغه فدا په نوم چې کوم ما سره ټاپل دی د دې په لینث باندې ځان پوه کړم نو زه به لومړی راسم لینث به ورته لیکم او دلته به ورته موږ تاسو یې مشخصه کوو چې د څه شي لینث موږ تاسو معلومول غواړو نو زموږ ستاسو ویریبل نوم فدا دی غواړم چې د فدا په نوم چې کوم ټاپل دی د دې چې کوم لینث دی دا یې معلوم کړم ما سره لینث شو 3 راغی ولې 3 راغی ځکه موږ تاسو سره ټول په دې کې 3 آیټمز دي یو دوه او دی هم 3 نو په دغه طریقې کولی شو بیا په یو ټاپل کې دننه موږ تاسو د هغې لینث هم معلوم کړو د لینث فنکشن یا لینث میتھډ په واسطه لوپینګ تھرو ا ټاپل د یو ټاپل کې موږ تاسو کولی شو لوپینګ هم ترسره کړو لکه څنګه چې موږ تاسو لیست کې لوپینګ ترسره کوو نو دلته هم هماغه سیم پروسس موږ تاسو کولی شو مخې ته ویسو که چیرې تاسو غواړئ چې یو چې کوم تاسو سره لیست ټاپل دی یو لوپ کې ران کوي نو دې لپاره به تاسو لومړی د خپل لوپ نوم لیکئ فرض کې زه غواړم دا کار په فار لوپ کې ترسره کړم
هغې نه وروسته به ته یو ویریبل نوم تاسو دلته ورته څه کوئ لیکئ. نو دلته یې د ویریبل نوم چې کوم لیکلی هغه یې فروټ لیکلی صحیح ده. ته کولی شې دې لپاره هر څه نوم ورکړي. فرض کړئ زه ورته سمپلي آی نوم ورکوم. آی هغې نه وروسته به ان ورته لیکئ او د ویریبل نوم آی ان فدا. او دې نه وروسته به راسئ دغلته پرنټ کې ورته ولیکه څه شی پرنټ کا ما سره آی پرنټ کوه هر څه. اوس به همدغه د لوپ په استعمال سره موږ او تاسو سره څه شوی اوسي پرنټ شوی اوسي فدا محمد خاص. نو په دغه طریقې موږ او تاسو کولی شو بیا په یو ټاپل کې دننه لوپینګ هم ترسره کړو. بل اخرنی یو موضوع دی موږ او تاسو سره د ممبرشپ اپریټر چې په دې باندې موږ او تاسو په لیست کې هم کار کړی او چې څنګه موږ او تاسو کولی شو په دې ځان پوه کړو چې آیا دغه آیټم چې کوم ما دلته ولیکه دا په دغه لیست کې یا په دغه ټاپل کې شته دی او که نشته دی. که و یس پرنټ کوي سمه ده موږ او تاسو سره دی څه شی کوي یس پرنټ کوي او که چیرې نه و نو موږ او تاسو سره سوري یس نه که چیرې و موږ او تاسو سره دی څه شی پرنټ کوي یو بولین ویلیو ټرو او که چیرې نه و بیا موږ او تاسو سره همدغه څه شی کوي فالس پرنټ کوي. که چیرې و نو موږ او تاسو سره ټرو پرنټ کوي او که چیرې نه و موږ او تاسو سره همدغه فالس څه شی کوي پرنټ کوي. فرض کړئ زه غواړم په همدغه ویریبل کې په همدغه ټاپل کې ځان پوه کړم چې آیا په دې ټاپل کې فدا په نوم کوم آیټم شته دی یا نشته دی. نو دې لپاره به زه راځم لومړی به موږ او تاسو دلته ورته د پرنټ څه شی کوو ذکر کوو. نو زه راځم پرنټ کې ځکه موږ او تاسو بیا د دې ریزلټ پرنټ کول غواړو. نو پرنټ کې زه راځم ورته لیکم چې آیا په فدا کې موږ او تاسو سره څه شی زموږ او تاسو انکریکټ هغه نه به موږ او تاسو څه شی کوو استفاده کوو. خو یو خبره په یاد وساتئ چې لومړی به تاسو ورته څه شی لیکئ خپل ویلیو لیکئ صحیح ده. نو زه به راځم همدغه قوس کې اچوم فدا وایم زه په دې ځان په اول غواړم چې آیا فدا په نوم چې کوم آیټم دی دا شته دی په فدا ویریبل کې زه دی رن کوم او اوس دی ټرو پرنټ کوي. ولې ټرو پرنټ کوي ځکه فدا په نوم چې کوم آیټم دی دا دلته موږ او تاسو سره موجود دی. او که چیرې دی موږ او تاسو سره غلط و یعنی دغه آیټم چې کوم موږ او تاسو دلته سرچ کوو په دې کې نه و. فرض کړئ زه راځم همدلته ورته لیکم چې عثمان او دا موږ او تاسو سره په دې ټاپل کې موجود نه دی او زه راځم دی رن کوم. نو اوس به موږ او تاسو سره څه پرنټ کیږي فالس به پرنټ کیږي. نو دا زموږ او تاسو د پایثون د کلاس 15 درس چې په دې درس کې موږ او تاسو په ټاپل کې په یو څه باقي موضوعات باندې کار وکړ. له تاسو څخه مې یو وړه هیله ده زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او کوشش کوئ زما یوټیوب چینل خپل ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ تر څو هغوی هم له دې درسونو څخه برخمن شي. تر بیا د خدای په امان.